مصر دا کوم مګنه ده شوه موږ خپل جیب نه راوړو سره واشه تاوان روان شه ده دا زموږ خپل جیب ده حکومت موږ سره کوم مګنه ده کړی په دې کې خو دا ستاسو چې جوړیږي چې موږ سره سم مقصد کې سره کوم مګو شي او بس یو موږ سره لاس وړاندې کی زموږ خامخا کار بار مخکزي او بل فصلم خرازي او چې حکومت کومکونه کی د ولس کله د سواس رسیږي چې سره ولاکه دیو من سره موږ سره پیسې نشته دغه پټو کې وسو اچو اوس پټو کې دغه ګشنیچ مولي سرخک غنم او پیاز وګه دغه شینوم کړل دي او بس پکې خواري او زحمت راو باسو نو ګټه ماته سره خو دکانانو نو ګټه سم معلومه ده خو نیم په نیمه دغه ترکارۍ کې راکوي څلورم په غنمو کې راکوي دې که به ګټې سي خو مقصد خپل وطن هم در لګیا و پکې خواري زحمت راوباسو نو چېرته لاړ شو او چېرته تللی نه شو ما باندې څوک ډاډي هم نه کوي اسلام نظر ناروا ده کنه حکومت دغه درې کاله دغه پټي فصل ناروا ده چې سړی خوري یا کري دا خو سړی پکې چړون دی دا حکومت خو کرنه ناروا ده نه اوس وخت نه نو اوس دا قیمتي دا غنم وګوره څومره جیګه لاړ ده وړه من په څلور سوه در نیم سوه وړه دي ولې دې نه دا غنم نه کرو دغه خوراکي مواد نه کرې سبزي مبزي دغه شدي ولې نه کرو هغه څه شی ده چې بس موږ کرو هغه زحمت تکلیف زیات لري هغه